بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن فامسكوهن بمعروف إلى آخر الآية. صدق الله مولانا العظيم، صدق رسوله النبي الأمير الكريم الروح الرحيم. دویم سفارہ او د سورې بقرې آیت نمبر 231 آیت نمبر وَإِذَا طَلَّقْتُمُ النِّسَاءَ او هر کله چې تاسو طلاق ورکې خزو ته فبلغنا پس رسیدلی وی اغیا جلهن او خپلې عدت ته فامسکوهن نیساری کې اغیل رب معروفین اخطر قیسر او صرحوهن یا هغی پریک دوے بمعروفین دا دستور مطابق ولا تمسکوهن مرس و اغیط ضرارن تکلیف لتعتدو نفار دیش تاس تجاوز کے دا مسئلہ مخکم تیر شوی دا و دا دیو دا غی صورت تا بدل مسئلہ دا یو صورت دا دے چکل تاسو طلاق رجی ورکے نمخ کیل تدا سی ترشیو چپا طلاق رجی الطلاق مرتان فامساکم بمعروف و تصریح بإحسان التما و اغا صورت دا مسئلی بدل و دا بدل تکرار آیت کی نشتا التداو چی طلاق رجی دو دی نو کتاسو دا طلاق رجعی طلاق رجی او ورکرل نو که تاسو غواړی په دې عدت کې ورته تاسو رجوع کوئ او که تاسو ورته رجوع نه کوئ بس بیا ولا طلاق ورکړئ. طلاق داسې مه کوئ چې طلاق رجی یو حیث تیر شو دوه چې په هغه بل پوره کېږي او تاسو له طلاق بل ورکړئ چې دی باندې دا زمانه اوږده شي او دا زما په عدت کې دی باندې وخت دلته بل دی چې دا طلاق رجعی تا ورکړه او تاو تا رجوع اونکلالا خاون خزی تا رجوع اونکلالا دقا طلاق رجعی با بیا طلاق باینو گرزی ایسی با طلاق باینو گرزی چلا کم طلاق ورکری دی بس دد خود دی دریو دری حیزو پوری یا دریو میاشت پوری ما مخ کی دغا ذکر کردی چا دری میشت عدد دیو دا چا وز حمل عدد دیو دا چا بیا دری حیز دا احنا پو پنیز باندی و دا شوافی و پنیز باندی دری توہرا اغا عدد دی چه دا تیر شی آغا کم طلاقی چی ورکڑی دی آغا طلاقی رجی بیا طلاقی باینو برزی باین دیده چی در خزی و در خاون نکامات چی نو دلتا وی چی کل استاسو ولا طلاق ورد نو کتاسو وارد او در طلاقی رجعی تیری دلو نپس خز و خاون بخپلا بخوشی بان شی بان بیا وقتی رول غواری با تک تجدید نکاو اللہ زمان نو کننے کئی نو پا دی خن خاون بانی دا حق نشت دے چی دا عثمان آکی نتب بلا نکانک کولیش او یو دویم صورت آغو چی دا طلاقی رجعی ولا ورکلن طلاقی رجعی کی با دی خزی لر کفخی بی دی خاون لر دا خزا و ایسار کی کنی تقدید دیولی ورکی چی دا عدد پرکی دلو پا آخر کی بیا ولد داغا ورکی بیا پی درمی اشتیال تا تیرائی داغا ذکر دی وَإِذَا وَحَرْكَلَ طَلَّقْتُمُ النِّسَاءَ چِتَا سْتَلَاقْ وَرْكِ خَزُتَا فَبَلَغْنَا فَسْرِسِدِلِ وَاغِيَ جَلَهُنَّا وَخْفَلْ عِدَّتَّا فَأَمْسِكُهُنَّا فَسْ اِسَارِ كَيْغِي لَرَا بِمَعْرُوفٍ دَ دَسْتُورِ مُطَابِقْ اَوْ سَرِّحُهُنَّا يَا پْرِيك لتا تا دو دفار دی چی تازو تجاوزو کین مکوی ظلم مکر ومن اواسو کی افعال چوکی ذالک دیلر فقط پتقی سر ظلم ظلم بکڑوی نفسو دخپل زان سر پتقی سر دا ظلم مکر اخپل زان سر خیعون اکڑ ولا تتخیدو او منی سعیت اللہ یتون دا اللہ حضوان پتو اسرا ایت مبارک تفسیر کی مبسرین ذکر کئی چی بازی خلق دا سیو بازی خلق دا سیو ناس با مجلس کی ورطبی ما تخبل لور تازوی لدر آبی قبول مرمائی گپ لگوان نگا یا بی پی قسمو خوڑا
الکه تعالی می خدای په نوم باندې دا لور در کړله هغه به لکه رښتیا د نمړه سی کپ ملګا وسی نو الله پاک دې ایت مبارک کی منع وکړله چې ولا تتخذ تاسو منی سه آیت الله یا ایتونه د الله ځون پټو کو سره پیدا چې تاسو دیم د الله پاک قدرتونو نه خدي پوری تو قیمه کړ واذکروا یاد کې نعمت الله نعمت الله علیکم چې تاسو باندې الله پاک نعمتونه تاسو باندې او دا بیبیم ستاسو لپاره یو نعمت دی نو دی لره یاد کې وما وما انزل چې نازل کړی علیکم په تاسو باندې منل کتاب د کتابنا والحکمت او د دانائنا یعظکم الله نصیحت کوي تاسو ته به په دې سره واتقوا الله ویریږی د الله نه وعلم پوه شئ ان الله چې بېشکه الله پاک بې کل شین علیم پر څه باندې الله علیم د الله ته علم پوه دی وإذا وهلكل طلقتم النساء تلاقور کے تاس بیبیانو تخذتا فبلغنا پس اورسی گیاگی اجلهن اغا عدتا فلا تعذلوهن پس تاس مئی سار ویغیلا ما منع کویغیلا را این کہنا چے نکاح کے زواجهن اخپل خواندان سرا دا دسیدی چلی زوجی سانی بیم خاون ولا طلاق ورکل دویم خاون او د دې دویم خاون د طلاق ورکولو نه پس چې د دې خزي کم عدت دی هغه عدت یې تیر کړ او دوباره دا خز هغه اول خاون ته بیا واپس نکاح واړي دلته مخې ته راشي هغې کله په خپل رضا سره او په خپل حسن سلوک سره کن یاره ما له هغه مخکینی خاون بهتر وهغه سره بیا نکاح کوم نو داسې به نه کوي دا مه منع کوئ رشتہ دار لرا د جنے رور پلار لرا د دې د منع اجازت نشته دی دې زبان دیو مسلې بل اختلاف دی او زمونږ د احناف د پاره دې دلیل هغه دغه دا دی چې زمونږ د احناف په نسبان نه نه په نسبان امام صاحب رحمۃ اللہ عاقلا بالغا عاقلہ بالغہ جنے یا خزا دا د خپل اجازت د ولینا نکاح په خپل خوشی سره دا کولی شي دا نکاح کولی شي او دا نکاح جایز شوافیہ وایي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک فرمایل چې لا نکاح الا بی دا نکاح به نوی مگر دا دی چې دا په عزت د ولی باندې او دا د دې حدیث تراوی هم بی بی عائشه صدیقه رضی الله تعالی نبی اعظم احناف وای چې لا نکاح الا بی ولین د دې راوی بی بی عائشه صدیقه رضی الله تعالی او دا سی وشو چې دا بی بی عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا د خپلې خورزې چې د حضرت اسماء رضی اللہ تعالی عنہا د بی بی عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا خور داغی لور دا غالبا د اسماء بنت ابی بکر رضی اللہ د دې نکاح کړي و بغیر د اذن د ولینا چې کله هغې رالن هغې ویل دا هلک خو زموږ نه و نه غوښتل چې ده لره دا ورکړو بس هغې ما ورکړې ده نو احناف وایي که چېرته بغیر د اذن د ولینا نکاح جایز نه وی نو بی بی عائشه صدیقه رضی الله تعالی عنها څنګه د جنۍ پلار موجود نه دی او دای نکاح یو او شوافیع وای چې سینا احناب یو دم ځان د فاره نقل کوي چې باری تعالی فرمایي چې اغه د زنانه کله عدت پرش او دا طلاق نه پس عدت پرش او تاسو مو منع کوي ک چرته د نکاح پیغام چاله لیږي او د زنانه په خپل مرزه باندې د چا سره نکاح کوي نو دی او رشتہ دارو لرا او ولی لرا ورساو لرا دا جایز نه دي چې دا د نکاح نه ما
دا عاقلی بالغی شر داده چه عقل سی بالغوی نبالغا ها دا نبالغی نکا زمانگا احنا پای چه لا نکا الا بی ولین دا دینا مراد نبالغا دا دا خپل خو بد نپیجه نو چه عاقل بالغا دا بیه کولش او که نبالغا دا دا سی اوشو چه چرته یو دا نبالغ کلی نکا یو کرالا ما شما دا او نبالغا و چاته بی مرتال پا نکا بانی خزان دا نو که پو ولی پی رازی و آغا زل نکای منقد کول غختل پی خوشحال و سید کنینو بیاسی او چې کله عاقله وه عقل یې صحیح لیونۍ نه ده بالغه د لویه ده نو بغیر د اذن د ولي نه زنانه بیا خپله نکاح کولی شي او دې ته دا اجازت دی. دلته دا چې دا دویم زوجستاني والا طلاق ورکړل او بیا دا ښځه هغه اول خاوند ته بیا واپسي غواړي نو دا منع کولی نه شي. باری تعالی هم دغه فرمایي واذا هر کله طلقتم النساء چې طلاق ورکړي تاسو بیبیانو ته فبلغنا فسر سيئي اجلهن اغفلن تيتا فلا تعضلوهن فس ممن كويتا سوغي لرا ايان كحنا چه نكاو كي ازواجهن اخفلو خاوندان سر اذا هر کلت تراضو چه رازي واغي بينهم فخفل ما بين كلا خذو خاوند رازي بس بالمعروف ان بخير طريقه سرا ذالك هم دا يوعزو نسيت كولش بهي پدي باندي من اغچاتا كان چوي منكم ستاسونا يؤمنو ايمان لرون كي بالله فالله باني واليوم الاخر فورز آخرت باندي ذالکم هم دا ازکا لکم دا پاکی زیده ستاسو دا پارا و اطهرو او پاکوال تسکیه دا نفوسو دا و دا ظاهر و دا باطن پاکواله دی والله والله پاک یعلمو دیر خب ویگه وانتم و تاسو لا تعلمون نفویگه. بسم الله الرحمن الرحیم و اذا طلقتم النساء کلا چی تاسو طلاق ورکی خزوتا و بلغنا پس تسیدی لواغی اجلهن آغا خپل نیتیتا پمسکوهن پس اغي اوسا تیر خپل ځان سره به معروف اند دستور مطابق او صرحنا يا ازادي كه غيله به معروف اند دستور مطابق ولا تمسكوهن او مر سوي اغي تضرارا تکلیف لتعطل الفرد شي تجاوز كه تاس ومن يفعل اغچا چي او كل ذلكم ديلر فقط بتقي سر ظلم نفس او غ ظلم كره خپل ځان سره ولا تتخذوا من سايت الله يتون الله تن پټو سره وانکرو یاد که نعمت اللہ نعمت اللہ را علیکم چی تاسبانی کرده وما واغا انزل چی نازل کرده علیکم و تاسبانی من الكتاب دی کتابنا والحکمتی و دی حکمت تا یعیزوکم نسیت کولی شی تاسب بیهی پا دی سروت تقو اللہ و یرگی دلانا و علمو پوشی ان اللہ بشک اللہ فاک بی کل شین فرسبانی علیم پو دی و ایدا و هر کلت اللہ قطم النساء چی طلاق ورکی تاسب بیانو تا و بلغنا پس و رسیگ اغی اجل هن آغ خپل نیتی تا فلا تعضلو هن فستا ثم منعك غيل را ايام كه حنا چي نکاو كه غي ازواج او نس ولخا وندان سره اذا هر كلا ترادو چي راجي وغي بينهم خپل ما بين کي بين معروف ان بخي طريقه سره ذالكم دا يعزو نسيت كول شي به پد سر من اچا تکان شي مين کوم ستا سره مين ایمان لرون کي بالله په الله باندې ولي او تاسو پر ذاخرت باندې ذالكم اسكا لكم دا پاک ازي رستا سره پاره او اتر او پاکواله دي والله الله پاک عالم خو کوي وانتم او تاسو لا تعلمون کويږي. بسم الله الرحمن الرحيم وإذا طلقتم النساء او هر کله چې تاسو طلاق ورکې بی بیان وتا فبلغنا فسر سیغاری اجلهن اخبل نیتی تا فامسكوهن پس اسات اغی لرا بمعروف دستور مطابق او صرحوهن یا پریک دوی اغی لرا بمعروف دستور مطابق ولا تمسكوهن او مرسوی اغی تا ضرارا تکلیف لتا تو د پاره جی تاسو تجاوز وکې و من يفعل او چا چې داسې وکړل ذالک هم دې لرا فقد فتقی سره ظلم نفسه هغه ظلم وکړ خپل ځان سره ولا تتخذوا او منی سه تاسو آیت الله آیتون د الله لرا عضوا وټوق سره واذکروا او یاد کې نعمت الله نعمت د الله لرا علیکم چې تاسو باندې کړې وما انزل اواغ چی نازل کرد علیکم پتا سبان دی من الكتاب دا کتابنا والحکمتی او دانائی یعیزکم نسیت کولش بیهی پدی سرا واتقوا اللہ ویرگ دلانا وعلمو او فوش ان اللہ چی بشک اللہ فاک بکل شین علیم پر سبان دی پوہ دے و اذا طلقتم النساء او هر کله چې تاسو طلاق ورکې خزو تا فبلغنا او اغیو رسی اجلهن فلنیتی تا
فلا تعضلوهن پس ممن کوي اغي لرا اين كهنا چې نکاح وکي ازواجهن خپل خاوندانو سره اذا تراضوا ار کله چې اي راضي وي بينهم خپل ما بين کی بالمعروف اختر قیصرا ذالک یعوذ عمدی باندی نصیت کولش بیہی پدی پذریہ باندی من آچاتا کانا چیوی منکم ستاسونا یؤمن باللہ ایمان لرول کی فاللہ باندی والیوم الاخری او فورز داخرت باندی ذالکم اسکالکم دا پاک زیدہ ستاسونا پارا و اطہر او پاک والدے واللہ یعلم او اللہ خب ہوئی گی وانتم لا تعلمون او تاسو نه پوهیږئ.